بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم ستاسو ورور اجمل خان ترکي. د کرونا په حواله در سره یو څو خبرې کول غواړم. مینوالو، ډېر د احتیاط وخت دی او د خپل وجود خیال وساتئ، د خپلو بچو خیال وساتئ، د خپلو رشته دارو خیال وساتئ. مطلب دا دی چې لږ غونډه کې سایډ وکړئ، له یو بل سره لاس مه ټچ کوئ، یو بل سره کینئ مه. بل خبره چې کوم خلک د بار نه راشي نو مهرباني کوئ چې څنګه په دروازه باندې رادننه کېږي نو کوشش کوئ چې په صابون باندې لاس وینځي. احتیاط خپل لازمي پکار دی، باقي د الله اختیار دی چې څه کېږي هغه مونږ ته پته نشته، خو مونږ چې سره حالاتو مطابق چې کوم دی، کومه وبا چې په دې ملک کې راخوره شوې ده نو د دې مخنیوي به مونږ کوو او دا به ټول په شریکه باندې کوو چې د بل انسان ژوند بچ شي. الله مکه چېرته زما او د بل نه چېرته کې دا وایرس خواره نه شي او تاسو ته پته ده چې بیا ټوله علاقه هغې سره ګنده شي. نو زما را پیغام ټولو مینهوالو ته، ټولو پښتنو ته، څومره مسافر وروڼه چې تاسو هم راځئ نو مهرباني کوئ چې د خپل ټسټ لازمي کوئ او بیا د هغې نه پس کور ته راځئ او خپل لاسونه لازمي په صابون وینځئ. د خپلو کپړو خیال ډېر وساتئ چې تاسو څنګه د بازار نه یا بل ځای نه کور ته راشئ نو خپلې کپړې لازمي بدلوئ او د ډیټالو په صابون باندې دا وینځئ.